لقد نادانا نوح فلنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريته هم الباقين صدق الله العظيم. صحیح نمبر آیت تے 113 نمبر ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. دقة دي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. درود پاک پشوک سروي. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. محترمو مخکرکو کی دا انبیاء متعدد تذکرہ شوا چه ولقد ارسلنا فیہم منذرین. اس پدی رکو کی بیان دا نبی خاص تے چه اغا حضرت نوح علیہ السلام دے. خلاصہ دا رکو دادا چه فوض المتبعین للتوحید چه کم خلق دا اللہ تعالی وحدانیت منن کی دی کنا نو دا اغی دا پارا کامیابی دا او اغا کامیابی دادا چی اللہ تعالی بے پا دنیا کے ہم دا عذابونو نساتی او پا آخرت کے ہم دا اللہ دا طرف نا دا دخ کے خلق پا مقدر کے جنت تے خوا. لکہ دا مومن دا پارا دا اللہ تعالی ملمستیا چی ورکو لکی گی نو اغا پا جنت کی وی. نو دکا مضمون دلتا ذکر کی گی خوا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولقد پتاکیک سراب نادانا دعا غختی و دمونگنا نوح علیہ السلام. یومانا بلا مانا مفسرین ذکر کئی. ولقد پتاکیک سراب نادانا واسکڑو مونگتا نوح علیہ السلام. فلنعم المجیبون پس بہترین قبل ان کی دعاگانی مونگا. ونجیناہ نجات ورکمونگ دی نوح علیہ السلام تاب. واہلہو اہل عیال ددتا من الکرب العظیم دا غلوی مصیبتنا دا اغیلوی آفتنا چغر کی دلوکا. وجعلنا گردولہمونگا ذریتو اولاد ددو هم الباقینم دی باقی پاتی کی دنک نسل ددی پا دنیا کے کا. لکہ حضرت نوح علیہ السلام 3 اولادو سام حام او یافس کا. وَتَرَكْنَا پریخو دے منگا علیہ دللا فی الآخرین پرستنو خلقو کی ذکر خیر. سلام سلامتی دی بی علی نوح پا نوح علیہ السلام باندی فی العالمین پٹول مخلوقاتو کی. انا کذالک بے شکم دکرنگی نجزی بدلی ورکو منگا المحسنین نیکو کارتاب. انہو بے شک دا نوح علیہ السلام من عبادنا المؤمنون زمنگا دا کامل مومن بندگاننا. ثم بیا اغرقنا غرق المنگا
الاخرین غ باقی خلق چې کوم سو د حضرت نوح علیه السلام مقابل وکړه. نو د نوح علیه السلام په مقابله کې چې کوم خلق ولاړو الله هغه نست او نابود کړل، او د نوح علیه السلام چې کوم متبعین وکنا هغه الله تعالی د دغه عذاب نه محفوظ او ساتل. وَإِنَّ مِنْ شِيعَتِهِ بِشَكَ دَلِدْ نوح علیہ السلام نال ابراہیم خامخا سوکو حضرت ابراہیم علیہ السلام. نو علماء کرام ذکر کئی شیعہ دو معنی استعمالی گی، یو معنی اے اتباع نوح تابعداری کون کو د نوح علیہ السلام نا، یا بل معنی مفسرین ذکر کئی چی ان من شیعته شیعہ ویلے کی گی ڈالی تاخا. نو ڈالی دا منون کو دا وحدانیت تباری تعالی نا ندوار یو خبر معنی لری خواب. از جاء اس پا آغا وقت کی جا چی وراتلو کل رب ابراہیم علیہ السلام تربہو رب ددو بقلب سلیم پیوزل سالم سراب چی سو دا شرک نپاکو کا اگر کامل متبع دا اللہ تعالی. اذ قال ارکل چوید ابراہیم علیہ السلام لیبیخ پل پلارتا وقومه قوم ددتا ماذا تعبدونا دسش بندگی کوئی تاسو افکن آیا دروغ آلیتا معبودانو دون اللہ ما سوا دا اللہ تعالیٰ نا تریدونا چی تاسو ارادہ لرئی تاسو دا دی دا چی دا کم دا دروغ دا الوحیت دا مرتبہ مولا ثابت کردی دا دی دا عبادت دستاسو سمقصد دنو. فما ظنکم پس دی گمان ستاسو بی رب العالمین دا رب دا طول مخلوقات متعلق چس کوئی اذا عبدتم غیرہو چی تاسو دا اللہ نما سوا دبل چا عبادت کوئی کنا نو چی کلا تاسو اللہ سر ملاقاتو کئی نو بیا بس کوئی. فنظرا پس نظرو کا نظرتن یو نظر کا ان کے ابراہیم علیہ السلام پہ نجوم پستورو کی علماء ذکر کئی گنا ابراہیم علیہ السلام سخدا خلق رالل و تیوی من خمیلی لزو توی نزی من سرا ابراہیم علیہ السلام دا سیدی برد آسمان تو قتل کا نفسیوی نفقالاوی دی ابراہیم علیہ السلام انی بے شک دچیم سقیم بیمارم انی سقیم لآلہتکم وستاسو دا دی معبودانو دا دی وی دی نزب بیمار بچی ترسو میں دا دی علاج ندے کرے کا چی ترسو میں دی سر سب خوی ندے کرے کنا ترقی پوری چین نمیلاوی گنو. فتولو پسلال دی عنہو دی ابراہیم علیہ السلام نامد بین شاکون کسو ذاہبین الہ عیدکم دی لال الخپل اختر مناول لکا نفراغا پسرات لیوکلل الہ آلیت معبودان دیتا نفقالا پسوی دی ابراہیم علیہ السلام لا تاکونن ولی خوراک نکوی تاسو مخید درتا کل مدیدار خوانچی پرتی دی ولی وی لاس والا نلاڑی. نو مالکم سشیویر استاسو دا پارا لا تنتقون چی تاسو خبر نکوی. نو فراغا پس راتل وقل علیہم پدی باندی ضربن یو غضار بالیمینی پا قوت سراب زورور غضار بس ہر یو لبے چی کم دن حق درز بے ولا ورکوقا نو دا چا بے ملا رسولا و چا لبے دا سٹ رسول چا لبے دا خبر رسولا بس چی کم زیتا بے لاس ور رسیدکنا نو بس درز بے ورکوقا. حاجی نو فاقبلو پس راولاندی شدئی الیہی دی عبادت خانے تیزی پونچی تیزی کا ولا سچلو. علماء ذکر کئی کنا ابراہیم علیہ السلام ولا دا طول بوتان دی کمدن حقی ولا دیرے کرل خوا دا طول ولا دیرے کرل کنا نیوی پکی ولا روح پر خودو او دا اغا پا اوگا باندی دا تبر رازوان کا خوا. نو چې دا تبر رازوان که کنا نو ابراہیم علیہ السلام مقصد داو چې دی تا دی خپل بوتانو اغا کمزوری خکارشی چې گوره دی خپل ځان نشی خلاصوله دا تبر دا غزارنا دی خپل ځان نشی خلاصوله دا تکلیفنا نمونگ بس خلاص کی. حجی قالن علماء کرام ذکر کئی کنا نو فاقبلو پس راولان دی شو الیہی دی بتخانی خپل تیزیفون چسو تیزی کولا. یا بعضی علماء کرام ذکر کئی چی دا دینا مطلب سرے دا دینا مطلب دا چی الیہی کی دا ضمیر راجی دے حضرت ابراہیم تا نو فاقبلو الیہی دی راوران دی شو حضرت ابراہیم تا ذکا دی سوی قالو سمعنا فتن یغم آلہتنا یقالو لہو ابراہیم وی زمانگ دا یو نوجوان دا چی آغا دا مونگ دی بوتانو پسی ارٹیم بدرد بی وی آغا سوکتے حضرت ابراہیم دے نو دا پسی رال الخوا
خجی نو قال نو فرمایل ورته ابراهیم علیہ السلام اتعبدون یا بندگی کوي تاسو ما دا ستنحتون چې جوړ کړی تاسو والله الله تعالی خلقکم پیدا کړی تاسو لرا وما تعملون اچ عمل کوي تاسو نشو کوي ففعبدوه وحدوه دا الله تعالی عبادت کوي او یکتای اومنی خا قالوا نویل دی وبنو له جوړ کړي د پارا بنیان یو عمارت د اور نو فالقوه غرض دلرا فی الجحیم په اور کې علماء کرام ذکر کوي کنه وای دی هغه خپل تدبیر مشن پلانینګ کوي نو ټول قوم راو لګیدو وای تقریبا شپږ میاشتې مسلسل لرګي راو چلول کا او په یو عظیم شان اور بلک کا دومره اور بلک کنه کتابونه ذکر کوي وای د پاسه چې په مرغۍ تیرې دا کنه نو هغه به د اور د تاو د وجنا هغه به شوا په هوا کې بری تشوا او راو بغردې لکا دومره تاو د اور کا ٹھیک شوا نو دی اگا اور چی بلک کنا نو بیا نو فارادو پس ارادو قردی بیہی پد ابراہیم علیہ السلام سرا کیدن دسوزولو نو فجعلنا پس اگردول مندی لرا الاسفرین دا تاوانیانو ناب سچلیو کو دی حضرت ابراہیم علیہ السلام دسوزولو ارادے اکڑا او اللہ دا حضرت ابراہیم حفاظتو کخا وقالا وید ابراہیم علیہ السلام انی بی شکد چم ذاہبن حجرت کون کم الى ربی اقبل رفت رفتا سیہدینی درد چلا رب خائماتا رب اے رب دما حبلی راکمات من الصالحین دنیک اولادنا فبشرناہو پذیر ورکمم دی ابراہیم علیہ السلام تا بغلام حلیم پیو الک صبرناک سر مطلب تی نسوکتی حضرت اسماعیل علیہ السلام دیکھا نفلما پسر کلچی بلغا ورسل دا اسماعیل علیہ السلام معہود ابراہیم علیہ السلام سراب السعیا اغد منڈ ترد قابل مطلب تینا بعضی مفسرین ذکر کئی کہ دا اسماعیل علیہ السلام عمر بعضی وی چی پدخ کٹیم کی وکال عمر دے او بعضی وی چی نا دیار لس کال عمر دے نو دا دیو اتو کالو دا معشوم ندے دا ایلا دا خوند و دا مزو وقتی کا پدا معصوم چې کلا د خپل مور او پلار په وخت کې د سیمنډ تړلې وای کنه د شرارتونه کوي د مستی کوي د خنداګانې کوي د لوبي د منډې تړلې وای کنه نو مور او پلار ته په ډیر سکون ملاويږي ښا ډیر چې د مور او پلار وته د کسي ګوري کنه نه د خپل بچي په دې حرکاتو باندې خوشاليږي ښا نو حضرت ابراهيم عليه السلام چې د خپل بچي حضرت اسماعیل عليه السلام دومره عمر کا ورسېدو چې د منډې تړلې قابل شو نو چې د منډې تړلې قابل شي کنه نو اکثر د پلار د ډیرو خبرو نه پیدامه راشي ښا د ډیرو خبرو نه پیدامه راشي ښا ٹھیک شو جی د پلار غریب بیا یو مخې ته رستو ور سره فکر نه دوی سره دوی کور کې چې کمندن حق دومره سشته ٹھیک شو جی نو علماء کرام ذکر کوي چې کله حضرت اسماعیل دومره عمر ته ورسید کنه نو بیا قال نو فرمایل د ابراهیم علیہ السلام یا بنی اے دما بچیا انی بشکر چی مراوینم پل منامی پخوب کی انی ازبحک دا چیز ذبحکم تالراب فانظر پس اگورتو ماذا تراس شیرائی را که ما تاسد مشورستا سخیال لستا کا نو قارن او فرمایل دی اسماعیل علیہ السلام یا ابت اپلار دماب افعل اکتمات عمر آغا چی حکم کولشی تا تپسکی په خوب کې چې کوم حکم درته کیږي هغه پورا کا وګوره یو خبره یاد ساتئ چې یو زمونږه ستاسو خوبونه دي نو زمونږه ستاسو خوب بسئ یا چې کوم نر هغه چتا چې خوب کې وی کنه نو چتا په خرابه نازته چتا چې کوم نر چې لک سات تیر شي کنه نو بیا به ادا غخرینه به هلیکاپټر ته ور رسیدلې ٹھیک شو جی نو چې لک سات تیر شي کنه نو بیا به چتا چې کوم نر چتا په هوا کې بالوزي نو چتا سو چتا زمونږه ستاسو خوبونه ټول غوړې ګډوډ دي ښا ټول خوبونه ګډوډ او د انبیاو چې کوم خوبونه دي کنه نو د انبیاو خوبونه هغه وحی وی ښا د انبیاو خوبونه غوړې هغه زمونږه ستاسو په شانته ګډوډ خوبونه نه ویني ښا د انبیاو خوب هغه وحی وی د الله د طرفنا خبر دین تر دي خدي نو علماء ذکر کوي وای حضرت ابراهیم علیہ السلام دریش پی خوب ولید چې د خپل بچي پړ مخې شملول دي او د پمړی باندې چاړه راکاږي خو خوب چې لیدل دي صرف د چاړې راکاګلو کیفیت لیدل دي دای نه لیدل چې اسماعیل علیہ السلام ذبح شوی دی ګوره خدای یاد ساتي ٹھیک شو جی حاجی
ستج یا ابته پلار دمای فال اوکتما آستو مرچ حکم کول شتا تا ستجدنی درچ اوبم تمال راب انشاءاللہ کچرت خوخو شد اللہ تعالی من الصابرین د صبر کون کنا پلما پسر کلچی اسلما منقاد شدا دوارا د چاہتا د منلو د حکم د الله تا وتله او سملو د اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام للجبین پړمخی زو اسماعیل علیہ السلام متوی وی بابا ویما چې تو کله چې کمنر حق زما په مړی باندې چاړه راکاږي کنه نو اسنه چرتا زما مخ ته وګوري او هغه شفقت په دری در باندې را مخ کې نشي ځکه دا اولاد ډیر خوږ شی دی کا دا اولاد ډیر خوږ شی دی او د الله او د الله پیغمبر وته د زړه میوه ویلې د ګوره کا د زړه د باغ میوه د ګوره کا الله دې هر چاله د زړه میوه ورکی کا نو علماء ذکر کئی حضرت اسماعیل وی اللہ اے بابا اسنه چرته چې کمنر هغه زما په مړی باندې چاړه راکاږي او د هغه شفقت په دری در باندې راوړاندې نشي د الله په حکم کې د نه کمیره نشي څه چلو کا ما پړ مخې سملو چې دا مخ مې د ځمکې طرف ته چې تا ته مې مخ کاریږي تا علماء کرام ذکر کوي کنه وای دغه یو سخت امتحان په ابراهیم علیه السلام باندې د خپل بچی ذبح په خپل لاس باندې کول ډیره ګرانه خبره ده ځکه انسان خپل تکلیف برداشت کوي انسان خپل سخته ارس برداشت کوي خو کوشش دی چې زما دی بچو ته تکلیف نی زما د دې بچو چې کمنر هغه د دې په دې خپو کې ازغه قدر هم نزي پلار غوړې د خپل بچو دغه تکلیف هم نشي برداشت کولی او د دې په مقابله کې بچي چې کمنر د هغه غوړې د مور او پلار باندې ډو پروا نه کا تکه مشرانو به وی کنه وی د مور او پلار زړونه په بچو باندې او د بچو زړونه په جھاړو بوټو باندې کا ٹھیک شو جی وجہ صدا وجہ دادا علماء ذکر کئی وی دی کیا نقطہ دادا کنا چی دا حضرت ابراہیم دا حضرت آدم علیہ السلام چی اللہ پیدا کو کنا نو دا آدم علیہ السلام چو کنا دا دوی مورو پلار نو وی دا دک کی دا وجہ نا دا اولاد اغزیاتا توجہ مورو پلار طرف تنی کا ٹھیک شو جی دا آدم علیہ السلام اولاد خو نو دا اولاد اغا شفقت شتا خو مور او پلار نو نو د مور او پلار هغه توجه چې کم دی کنه هغه ډیره نیک وری او جی بالکل جی ٹھیک شو جی نو مطلب دا دی کنه چې دا بچی چې کم دی کنه دا د مور او پلار ته ډیر خواږي ګوره ښه مور او پلار هغه خپل هر تکلیف برداشت کوي خو کوشش کوي چې زمونږ بچو ته سکون وي او زما په خیال په دنیا کې یو هستی چې کم ده هغه داسې ده هغه د مور او پلار ده چې هغه کوشش کوي چې زما دا بچی دی زما نه پورته ترقي وکړي نور په دنیا کې هر څوک چې کم ده هغه به کوشش کوي تا به د خپلو خپو لاندې ساتي او بې لالچه مینه چې در سره کوي دا بسي دا به صرف د مور او پلار مینه د مور او پلار نه ما سیوا چرم یو مینه بې لالچه نشي کېدی ښه خبره دین ته راځي ښه جي کوم دی وتله او سملو دا اسماعیل علیہ السلام للجبین پڑمخی ونادیناہو آوازکو من دی ابراہیم علیہ السلام تاب ایا ابراہیم چے ابراہیم علیہ السلام قد پتا کک سراب صدقت الرؤیا رختیا کردتا اغخبل خوب لرا انا کذالکا ٹھیک جی انا کذالک بشکم دکرنگی نجزی بدلی ورکومنگا المحسنین نیکو کارتاب ان هذا بشکدا لہو البلاء المبین خامخاو یولو امتحان وفدیناہو فدیک ورکومنگ دی اسماعیل علیہ السلام بذبح عظیم پیولو ذبح سراب چسو اگا گڑورے چکم حابیل قربانی کړو او هغه قربانی الله قبول کړي وکنا نه دی په جنت کې سره دو الله جبريل توی وی دخ ک غډوره بوزا اسماعیل د ابراهیم علی السلام د چړې د لاندې لری کا او دخ ک غډوره ورته سملو کا ابراهیم علی السلام دخ ک غډوره ذبح کنا نه د دخ کې د وجنا د نن د حضور علیه السلام چې کم صاحب استطاعت خلق ته کنا نو په هغه باندې قربانی واجب دا قربانی پہ واجب دا گورے خدا سنت ابراہیمی دیکھا
ٹھیک شو جی نو سنت ابراہیمی دی نو صحابہ کرام تپوس کی دا اللہ حبیب چے سنت ابراہیمی دی نو فمالنا فی مونږ ته پکې څه ملاویږي نو حضور علیہ السلام وتی بكل شعرة حسنه د هر وخت په بدل کې د الله یو نیکی درکې ښه هر وخت په بدل کې او د قربانی کون کې د قربانی کون کې چې کله د قربانی د ساروی په مړی باندې چاړه راکاږي کنه نو هغه د قربانی د ساروی دا وینا لازم کې تنی رسیدلی چې د قربانی کون کې ټول ګناهونه الله معاف کړي خجی کم دی جی وترکنا پریخو د مونږه علی په ابراهیم علیہ السلام باندې ذکر خیر فی الاخرین پارستونو خلقو کې سلام سلامتی دی علی ابراهیم په ابراهیم علیہ السلام باندې کذالکم دکرنگی نجزی المحسنین بدلی ورکو مونږ نیکو کارو ته انه بشک د ابراهیم علیہ السلام من عبادنا المؤمنین زمونږه د مؤمنانو بندگانو نام وبشرناه ذیر ورکو مونږ د ابراهیم علیہ السلام ته باسحاق په اسحاق علیہ السلام نبیین چه پیغمبر من الصالحین دا علا مرسلانونا وبارکنا برکت چول دا منگا علیہ پا اولاد دا ابراہیم علیہ السلام کی وعلا اسحاق پا اولاد دا اسحاق علیہ السلام کی ومن ذریتی ما بعد دا اولاد دا دوانونا محسن سدی مؤحد دی نیکوکار دی وظالم او ظلم کون کی دل نفسی پخپل نفسونو باندې په کفر سرا مبین خکارا ولقد پتاکک سرا من احسان کړه مونږه علی موسی و هارون په موسی علیہ السلام او په هارون علیہ السلام ونجیناهما نجات ورکړو مونږ دې دواړو ته وقومهما قوم دې دواړو ته من الكرب العظیم دا غلوی مصیبتنا ونصرناهم مدد کړو مونږ دې دواړو فکانو پسودیهم الغالبین غلبه مندون کی وآتیناهم الكتاب المستبین ورکړو مونږ دې دواړو ته کتاب واضح بیانون کی حلال و حرام لرا وهدیناهما هدایت کړو مونږ دې دواړو ته الصراط المستقیم دلار برابری وترکنا پریخو دے ذکر خیر علیہما ددید والو فی الاخرین پاغرستنو خلقو کی سلام سلامتی دیوی علی موسیٰ و ہارون پا موسیٰ علیہ السلام بہارون علیہ السلام انا کذالکا بشکم دکرنگی نجی المحسنین بدلی ورکو مگنے کو کارو تھا انہما بشکل ادوارا من عبادنا المؤمنین ذمنگ دعالا دیکانو بندگانو نچکم مومنان دی وان الیاسا بشکل الیاس علیہ السلام لمن المرسلین خامخو دچانا دا پیغمبرانونا اذ قال ارکل چویدی الیاس علیہ السلام لقوم اقبل قوم تاب الا تتقون تاسونی یری گئی دا شرک نا او دا دی بوت عبادت کوئی اتدعون عبادت کوئی تاسو بالند بالبوت وتذرونا پریگ دی تاسو احسن الخالقین اغا بہترین پیدا کون کے جسکی احسن الخالقین اے احسن المصورین بہترین نقش جوڑون کے کا اللہ چے اللہ تعالیٰ دے ربکم چے رب ستاسو دے ورب آبائکم الاولین ورب مکنو مشران استاسو دے فکذبوہون تکذیب کدید دی الیاس علیہ السلام نفعنہم پس بے شک دی چری لمحضرون خام خیب دا حاضر کرشون پور دا جہنم کی اللہ مگر عباد اللہ بندگان دا اللہ تعالیٰ المخلصین چی خالص کرشیو دا صد پارا دا توحید دا پارا چی دکا اللہ تعالیٰ دا ہدایت دا پارا او دا اللہ تعالیٰ دا توحید دا مرد دا پارا پا دی انسانانو کی انتخاب کرے دیکھا وترکنا پریخو دے منگا علیہ پدی الیاس علیہ السلام باندے ذکر خیر پی الاخرین پاغرستونو خلقو کی سلام سلامتی دیوی علی الیاسین پی الیاس علیہ السلام باندے انا کذالکا بے شکم دکرنگی نجزی بدلی ورکو منگا المحسنین نیکو کارو تاب انہو بے شکر الیاس علیہ السلامو من عبادنا المؤمنین وغد منگا دنیکانو مومنانو بندگانونا وان لوتنو بے شک لوت علیہ السلام لمن المرسلین خامخا دا چانو دا پیغمبرانونا نشپگم دلیل نقلی دا پار دا اثبات دا توحید خواب وَإِنَّ لُوتًا بِشَكَ دا لوت علیہ السلام لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ خامخاو دا پیغمبرانونا اذ نجیناہو ورکلچ نجات ورکمونگ دی لوت علیہ السلام تا وَأَهْلَهُ وَأَهْلَ دَدَتَ أَجْمَعِينَ طولتا إِلَّا عَجُوزًا مگر یو بوڑی فی العابرین وپرست پاتی کی دن کو پاداب کی جسوا اغا بی دا حضرت لوت علیہ السلام ثم دمرنا الاخرین بیا حلاک والمنگا اغا نستنی خلق
وانکم بشک تاسو لتمرونا خامخاتیری گیالی پدی باندې مصبحین په وخت سبا کی چې کله اے اهل مکه وی چې کله تاسو شام ته سفر کوي کنه نو د سحر په ټیم کې تاسو د دې صدوم په دې خارونو تیریږئ ښا وباللیل پشپکی افلا تاقرون تاسو عقل نلرئی وان یونس بشک یونس علیہ السلام لمن المرسلین خامخو د پیغمبرانو نو ربط رکوع د مخکې رکوع سره ښکاره دی چې په مخکې رکوع کې واقعیت د انبیاء متعدده او ذکر شو نو په دې کې واقعیت حضرت یونس علیہ السلام ذکر کیږي لتایید مضمون السابقه چې څه دی هغه مضمون څه دی فلاح د کامیابی د هغه متبعین د توحید او هلاکت د پاره د کفارو د منکرین د توحید وَإِنَّ يُونُسَ وم دلیل نقلی وَإِنَّ يُونُسَ بشک یونس علیہ السلام لمن المرسلین خامخو د پیغمبرانو اذ ابقار کله چې لاړ دی الى الفلک المشحون ډکی کشتی ته خپل قوم چې کم دی کنه خپل قوم چې کله دعوت ورکو او دی قوم د حضرت یونس علیہ السلام خبر اونه منله کنه نو حضرت یونس علیہ السلام د قوم په ډاګه پرې خودو او لاړ تینا نو چې لاړ کنه نو علما ذکر کوي وایسه کوي دریابي سفر دی چې په هغه کې سفر کوي کنه نو دا کشتی چې کله منځ ته ورسېده نو په دې دا کشتی چې کم دی کنه په ډوبېدو باندې شوه کشتی د مخکې د سفر د کولو قابله نه وه نو په دې کشتی کې څه خلق سوارو هغوی وی یاره معلومیږي دا چې په دې کشتی کې یو داسې غلام دی چې هغه د خپل مالک نه راتښتېدلی دی هغه د خپل مالک خپه دی نو علما ذکر کوي کنه وای شو وای دغه د کشتی د خلقو قراندازي واچوله نو چې قراندازي واچوله نو په دغه قراندازي کې نوم د حضرت یونس علیه السلام راووته نو دی وی دی خو ډیر نیک سړی دی دی داسې نشي کېدی ٹھیک شوه وی دا غلطي شوې ده چې بیا قراندازي واچوله نو بیا څه شو د حضرت یونس نوم راووته نو دی وی یاره که په درېیم ځل راووته نو حقیقت ته چې دی به ښه نو چې کله په درېیم ځل قراندازي واچوله نو د حضرت یونس علیه السلام یونس ابن متا د هغه نوم پکې راووته نو دی حضرت یونس علیه السلام د دې کشتۍ نه دریاب ته ور وغورځو علما ذکر کوي وایي چې څنګه دې د کشتۍ نه ور لوړه که که نه هلته کې ورته مې تیار ولاړو خوله یې وازه کړې وه خوله یې وازه کړې وه بس حضرت یونس علیه السلام سیده د هغې مې خلی تلاړ او هغې مې تیر که هغې مې تیر کو رڼو یو عجیبه کیفیت پی کنه ځکه یو انسان چې کمدن حق اوبو ته غورځېدل او بیا د مې خولې ته او بیا هغه ډایرکټ د هغه خېټې ته تلل او د مې په دې خېټه کې دومره هیټ دی که نه دومره ګرمایش دی وایي که ګټه ورته لاړه که نه وایي دا ګټه به م څه کي دا به م ویلي کي دومره هیټ دی په هغې کې ښه جي اذ ابقار کله چې لاړ دی یونس علیه السلام الی الفلک المشحون هغه ډکې کشتۍ ته فساهما پس قراندازي واچوله دې کشتۍ والا فکانا پس دی من المدحضین د مغلوبه کېدونکو نه فالتقمها الحوت پس تیر کړي یونس علیه السلام لره مهی وهو مریم او دی ملامته کوونکی خپل ځان لره فلولا انه پس که چرته نوی کان دی من المسبحین د تسبیح کوونکو نه للبسا خامخا وخت پې تیر کړو فی بطنه په ګیډه د مې کې الی یوم یبعثون تر هغې ورځې پورې چې دا مخلوقات ته دوباره راژوندي کېدل الله تعالی وایي حضرت یونس علیه السلام د دغه دعا په برکت باندې ورته الله نجات ورکړو نو دعا سوا لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین نو علماء کرام ذکر کوي کنه وای سو حضرت یونس علیه السلام روزانه چې کم دی کنه وای دغه دعا به روزانه لزلا یا چې کم در هغه وزله به د مې په دې ګیډه کې به وي نو وای سلوي خره دی پس حضرت یونس علیه السلام الله تعالی د مې د ګیډې نه بالکل صحیح سلامت راوغورځو ښه جی
لالبثا خامخا وقت په تیر کړی دی یونس علیه السلام فی بطنه په ګېډه د دې مۍ کې الی یوم یبعثون تر هغې ورځې پورې چې دوباره به ژوندي کولی شو دا تمام مخلوقات فنبذناه پس وغورځوه موږ دا یونس علیه السلام بالعراء په صحرا کې وهو سقیم و دی بیمار ځکه شو هغه بدن یې کچه شوی و بدن یې کچه شوی و وانبتنا زرغون کړه موږ علي په ده باندې شجرة یو ونه من یقطین د زیلېدارې ونې نه چې څه وه د کدو ونه وه کدو ونه وه نو علما کرام ذکر کوي وایي د کدو دا چې کومه ونه ده که نه نو د دې خاصیت دا دی چې دې له مچ ماشه خواله نه راځي مچ ماشه دې له خواله نه راځي ٹھیک شوه نو دا علما ذکر کوي د پیغمبر علیه السلام با کدو چې کوم ده هغه دا به ډېر زیات خوښ و کدو به چې کوم ده هغه ډېر زیات خوښ و نو ګورې کدو کم کدو دا خو دوه قسم لري که نه هغه زبر هغه شین کدو چې کوم ده دا کوي دا پیټه نه ګورې او جیا دا اوږد د پایو هغه کدو هغه اوږد کدو چې کوم دی که نه دا هغه کدو ګورې علما ذکر کوي د نبي کریم صلی الله علیه وسلم به کدو چې کوم نه هغه ډېر زیات پخوښ و حضرت انس صاحب وایي که نه وایي یو ځلې نبي کریم صلی الله علیه وسلم سره چې کوم دی که نه وایي په دسترخوان باندې ناست وم وایي په پلیټ کې د کدو چې کوم نه هغه پیسونه پراته وو نو حضور چې کوم دی که نه وی لقمه به د کدو دی پیس پسې به یې ګرځوله او د کدو دا پیس چې کوم دی هغه دا به حضور ډېر په شوق باندې خوړه حضرت انس صاحب وایي ما چې کله وکتل چې د دواړو جهانه مبارک سردار کدو خوښوي که نه وی د هغې ورځې نه وی پس په زما بیا کدو خوښ وکړه وی د هغې نه مخکې مې نه خوړو د هغې نه مخکې مې په طبیعت نه و خو چې کله مې حضور ولیده چې هغه کدو داسې خوښوي که نه وی بیا ما کدو خوړل مې په شوق باندې کړل ځکه وی د محبوب خوښونه زما خوښ شو د محبوب خوښونه زما خوښ شو هغه یو سړی و هغه کور ته رالی نو لګیا ده د هغه بیبي چې کوم نه یو خپل بچي ته وایي بچې کدو چې کوم نه هغه خوره کدو چې کوم نه هغه وایي په خېټه کې څه کوي په خېټه کې چې کوم نه د الله تعالی ثنا د الله تعالی صفت کوي نغه ماشوم بیا هم ژړل نو دا دی ورته بیا وی بچې کدو ښه شی دی لکه کور به چې ته کدو پخ کړی نو کدو ښه شی دی کدو چې کوم نه په ګېډه کې د الله ثنا صفت وایي نو هغه ماشوم چې تنګ شو که نه ورته یې وی مورې خیر دی کنځل دې کوي خو چې چرګي کنځل دې کوي خو چرګي نو حالانکه کدو چې کوم دی که نه علما ذکر کوي وایي دا طب نبوي چې کوم دی که نه دی کې لیکلي دي وایي دا کدو چې کوم دی وایي تقریبا د زړه د مریض دپاره انتهایی مفید دی د زړه د مریض دپاره د فالج دپاره د بلډ پریشر دپاره د نروس سیسټم دپاره د هاضمې دپاره د معدې مطلب مختلف امراض داسې هغه تقریبا هغه 25-30 داسې غټې غټې بیمارۍ چې هغه چې کوم په موږ ټولو کې موجود دي د هغې دپاره وي دا کدو بهترین شی دی ٹھیک شو یو شی دی جی اصل کې هغه نسل دی که نه نسل اخ که دی را روان اخ که شی دی نو ښه جي کم دی جی وانبتنا را درغن کمونږ علي په د یونس علیه السلام باندې شجرة یو ونه من یقطین د زیلېدارې ونې نه وارسلناه لېږلی مونږ د یونس علیه السلام الی 100,000 1,00,000 کسانو ته او یدي دنیا زیاتو دا 100,000 خو 1,00,000 شو کنه فآمنوا پس ایمان ناړه دی ټولو فمتعناهم پیدا ورکړه موږ دی ته الی حین تر یو نیټې مقررې پورې نو فاستفتهم تپوس وکړه د اهل مکه نه لربک البنات وایه د پاره د رب ستاسو لوڼه دي ولهم البنون او د دوی دپاره زامن دي ام خلقنا الملائکة آیا موږ پیدا کړي دي فرشتو لره اناثا زنانا وهم شاهدون په داسې حال کې چې ودوی حاضر او کتونکي دي لره علما ذکر کوي وایي په دې فرشتو کې ګورې نارینه او زنانه نشته ښه ٹھیک شوه د دې نارینه او د دې زنانه د مذکر او د مؤنث دا کنسپټ چې کوم دی که نه دا صرف په دې عالمي دنیا کې دی چې د کوم مخلوقاتو د عالمي دنیا سره تعلق نشته نو په هغې کې د مذکر او د مؤنث کنسپټ هم نشته خبره دین ته راځي نو په فرشتو کې ګورې مذکر او مؤنث نشته ٹھیک شو جی ښه
الا خبردار انهم بشکدی چنی من افکی ما دروغ قل لرا لیقولون خامقا وینا کئی ولد اللہ چو اولاد دا اللہ وانهم بشکدی چنی لکاذبون دروغ جندی اصطفى البناتی آیا ورکڑ دالون لرا علی البنین پدامنو باندی ما لکم سشی بدستاسو دا پارا کیف تحکمون سرنگی پیسہ لکوی تاسو افلا تذکرون آیا تاسو نسیت دا قبل وی ام لکم آیا سستاسو دا پارا سلطان دلیل مبین الخکاراب فاتو راتلو کی تاسو بے کتابکم پا دلیل نقلی سر ان کنتم کچرتی تاسو صادقین اختیاوی ان کی وجعلو گردوی دی بینہو پما بین دا اللہ تعالیٰ کی وبین الجنتی پما بین دا فرشتو کی نسبا اغسو قرابت داری ولقد پتاکک سراب علمت الجن معلوم دی ملائکو تا انہم چی بیشک دی لمحضرون خامخی و دا حاضر کڑشونا پا جہنم کی سبحان اللہ پاک تی دا اللہ تعالیٰ عما دا آسن ایسیفون چی دی بیانی پا حق دا اللہ تعالیٰ کی اللہ مگر عباد اللہ بندگان دا اللہ تعالیٰ المخلصین چی خالص کڑشوی دی نفا انکم پس بیشک تاسو وما تعبدونا چی بندگی کوئی تاسو ما انتم نہیں تاسو علی پدی بندی بفاتنین گمراہ کون کیو کس لرا اللہ مگر من آسوک ہوا صال الجحیم چی داخلی دون کے دا جہنم تا وما مننا نشتر دمونگ نیو کس اللہ مگر لہو دا پارا مقام معلوم یو مقام معلوم دے پا آسمان کیا غسکی عبادت تا اللہ تعالیٰ کی وَإِنَّا بِشَكَانَ نَحْنُ الصَّافُونَ من عبادت کون کیو دا اللہ تعالیٰ خاص کر وَإِنَّا بِشَكَ منگا لَنَحْنُ خامخائی منگا المصبحین تسبیح بیانون کی ہمیشہ دا پارا دا اللہ تعالیٰ وَإِن شان دا دے کانو دی دے لَيَقُولُونَ وینا کون کی دا اہل مکہ لو ان عندنا کچرتوی دا منگ دا پارا ذکرہ یو کتاب من الاولین پشان دا مخکنو خلقو لکننا خامخا شوی بو منگا عباد اللہ بندگان دا اللہ تعالیٰ المخلصین خالص کری شوی نو چکل ورسخا فلما جاءهم سید الکتب چکل ورسخا دا اللہ تعالیٰ دا طرفنا اگا دا تمام کتابون سردار کتاب قرآن مالے نو بیا نو فکفرو پس کفرو کدی بی پدی سراب پسوف یعلمونا پس درد چی دیتا با پتو لگی ولقد پتاکک سرا سبقت قرآن دکڑ شوی دا کلمتنا خبر دمونگا لعبادنا المرسلین دا پار دا بندگانو دمونگا اگا چکم پیغمبران دی انہم بے شک خبر دادا لہم المنصورون خام خاد دی دا پار بسی مدد کی دیشی دا اللہ تعالیٰ دا طرفنا پا مقابل دا دشمنانو دا دی کی وَإِنَّ جُنْدَنَا بے شک غدل دا اللہ تعالیٰ چی دا لہم الغالبون دی غلب مندن کی دی وَإِن قَلُّوا اگر کو لگوی فَتَوَلَّ عَنْهُمْ پس مخوار پَتَوَلَّ عَنْهُمْ پس اعراض کد دینا حتی حین تر وقت مقرر پوری وَعَبْصِرْهُمْ لِدَلْ کودی پسو فَيُبْصِرُونَ پس درد چی دی بلی دلو کی افا بعذابنا پا عذاب دمونگا استاجرون پا تلوار سر مطالبہ کی دی فَإِذَا نَزَلَا پسر کلچ نازل چی بساحتهم اغا میدان دیتا پسا پس دیر بد دے صباح المنذرین اغا صبا دیرول شو وتول عنهم او اعراض کد دینا حتی حین تر یو وقتی مقرر پوری وابصرهم لیدلو کدیتا پسو فیبصرون پس درد چی دی با اوینی اغا عذاب دا اللہ تعالی لرا وابصرهم سوکا خکاروالیو کدیتا وحدانیت تا اللہ تعالی پا دلائلو سرا سبحان ربکا سبحان پاکت ربکا ربستا رب العزتی چی رب دا عزت عما دا سنیسیفن چی بیانی دی وسلامن و سلامتی دی علی المرسلین پا پیغمبرانو باندی والحمدللہ تمام تعریفنا اللہ تعالی علی رب العالمین چی رب دا طول مخلوقاتو دے نو علماء ذکر کی مضمون دا صورت سبحان ربکا پاک تے ربستا دا شریکنا نو اثبات دا توحید ٹھیک شوا ورپسی وسلام علی المرسلین اثبات تو رسالت نو تو خلاصہ دو اثبات او دا رسالت لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ خجیر سورت صاد مکی سورت تے 88 آیتو ندی او 15 پکی رکو گانی دی تسمیہ وجہ تسمیہ دی کمدن حقا بالکل ظاہر دا چی پدی ددی پا افتدا کی کلمہ دو صاد ذکر کر شوی دا سورت نادل شوی دے رستو دا سورت قمرنا امخ کی دا سورت اعرافنا دا ترتیب جمعی پا اعتبار سراب
38 نمبر صورت تے او د نزول په اعتبار سره هم 38 نمبر صورت تے خواب نو ربط صورت تمخ کی صورت سردا دے چې په مخ کی صورت کې مخ کی صورت کې چې کم دے کنا ذکر د اولین اوشو نو پدی صورت کې هم ذکر د اولین کی ښا یا علماء ذکر کوي چې د وخت کی صورت په آخر کې ذکر د قرآن مجید وشو نو په دې صورت کې هم د دې صورت په آغاز کې ذکر د قرآن مجید کیږي یا بعضی مفسرین ذکر کوي وای په مخ کی صورت کې هم قصص د انبیاء ذکر شو او دلائل د اثبات د توحید نو په دې صورت کې هم واقعات د انبیاء او دلائل د پاره د اثبات د توحید ذکر کیږي ښا موضوع صورت صدا موضوع صورت دا کنا چې سبب هلاك امت السابقه لتكذيب الرسل دا اقوام سابقه او د هلاکت لپاره سبب څه دی هغه د انبیاء تکذیب کول دی ښا بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله شروع کوم په نوم د الله تعالی اغه الله چې ګرځولې دی نازل اول د قران دلیل پر رسالت ته پیغمبر علی السلام باندې الرحمانی چې عام مهربانی کوونکی دی په مخلوقاتو باندې چې مخلوقاتو ته خپل پیغام را لېږلی دی الرحیم او خاص مهربانی کوونکی په مؤمنانو باندې چې ستلی کړی دی مؤمنانو ته د قرآن او د الله د وحدانیت تقبلولو د عقیدې توفیق ورکړی دی ښا صاد اللہ تعالیٰ پوئی پماند دی حروف باندے نو صاد علماء ذکر کئی قسم اللہ تعالیٰ قسم خوی محل دا قسم دے اے صدق محمد فی نبوته و رسالته و دلائله پیغمبر علیہ السلام گوری ریختیاوے لی دی پخپل نبوت و پخپل رسالت کی خواب بل الذین بلکہ آخلق کفرو چی کافران شوی دی پی عزت پا تکبر کری و شقاق نو پا دشمنی کری کما حلقنا دیر حلاک کری دی منگا من قبل مخیر دینا من قرن دا اقوامنا پنا دو آواز دیو کری ولا تحین مناس پا دق وقت اغچاتا نجات تا چگی یار دقا ٹیم کے چی کمدن حق زمانگ دا پارا دے نجات ملو چی خو نجات پنو خواب وعجبو تعجب کئی دی انجاہم دا چرال دی سخا منظرون یو یرون کے منہم دا دینا وقال الكافرون ویدا کافران هذا دا ساحر جادوگر دے کذاب دروغ جن نعوذ باللہ پیغمبر تبی سوی پیغمبر علیہ السلام تا چی اللہ کمی معجزی برکڑی وی کنا ندق کی معجزو تبی سحر او جادوی او پیغمبر علیہ السلام تبی نعوذ باللہ ساحر ویخا اجعل الآلیتا یا گردولی دا معبودان لرا الہ واحدا معبودی کیو ان هذا بشکدا لشیون یو چیز دا عجاب دیر ناشنا خبر دا دا خو یو ناشنا خبر دا وی چی کم کارون دا دمر پا گنش مار کی بوتاری نشی کولی وی اگا کارون با یو خدای سنگو کی ٹھیک شوا دیتا دا خبر ناشناخ کاری دا حالانکہ دا اللہ ذات اگر دا انسانانو دا سوچ نہ بڑھ کر دے انسانانو سوچ او دا انسانانو عقل محدود دے او دا اللہ ذات اغلا محدود دے خجی کم دے جی وانطلق الملعو لالل دی مجلسنا منهم دینا انمشو دا چتلو کیتا سوزبرو صبرو کی علا آلہتکم فی عبادت معبودان اقبلو ان هذا نددا وحدانیت اللہ تعالی لشیئن یودا سیزیورات چی علی منگل رد اقبل مقصدنا ما سمعنا ندوری دل منگا بهذا دا خبرا فی الملت الاخرتی پیوبل دین کی چکم سدے چکی دے پیو ما سوا دا دین محمدینا بل یو دین کی خویدہ دا اللہ دا وحدانیت تا خبر واننو حالانکہ دیتا دا دی خبر دا یقینی طور سر پتاوا چی اللہ ہر پیغمبر چی راغل دن اغخپل قمت دا اللہ دا وحدانیت خبر کردی دا خواہ ان هذا ندا الا اختلاق مگر دروغ تړل شوی دی او انجلا آیا نازل کړي شوی دی علی په پیغمبر باندې الذکر قرآن مجید من بیننا فما بین دمنګ کی بل هم بلکې ودی په شک من ذکر د قرآن مجیدنا بل لما يذوقوا عذاب دا چې اوس کې دی عذاب لرا
ام عندهم اشتری سخا خزائن رحمت ربک اختیار د خزانو د رحمت ستا العزیز الوهاب چې غالب ورکون کړي ام لهم اشتری د پار ملک السماوات بادشاہت اسمانون والارض او د زمکی وما بینهما چې په ما بین د دې دواړو کې دي فليرتقوا پس اودي خيج دی په الاسباب هغه اسباب موصله چې اسمان تور ورسیخه جن جند الله کریم هنالک چیر کمزوری دی محذوم کټکړی شي دی من الاحزاب د مخکینو ډلونا لکه جسو چې څنګه مخکینی اقوام هغه شرک او کفر اختیار کنا الله تعالی وی د دې مکی والا د خلق د هغه پذیری کیم ندی ښا کذبت تکذیب کړو قبل مخکې دینا قوم نوح قوم د نوح علیہ السلام وعاد و عادیانو وفرعون فرعون ذو تادی چسو میخون والو لخکر والو فوجون والو وسمود سمودیان وقوم لوط وقوم لوط علیہ السلام واصحاب الایکت یغزنگل والا خلق اولئک الاحزاب دا غدلی دی ان کلن دا تمام الا مگر کذب الرسول تکذیب کړو د پیغمبرانو نو په حق په ثابت شای عقاب هغه پدی باندې سزا زما چې کله د پیغمبرانو مقابله وکړه کنه د پیغمبرانو مخالفت تروتل الله تعالی وی زما د عذاب مستحق شو نو چې د عذاب مستحق شو الله تعالی نه استو نابود کړل وما ينظروا مولد پنشی ورکول هؤلاء دیت الا مگر صیحة واحدة یوچغا ما لها نبوی دید پارا من فواق قدریدل وقالوا وای بدی ربنا اے رب دمنگا عجل لنا پتلوار سر راکی منتاقتنا اغسو عمل نامه زمونږه قبل یوم الحساب مکې د ورځې د قیامت نه الله تعالی وی دغه څه دی د دغه مکې والا خلقو انتظار څه ته دی چې حضرت اسرافیل علیه السلام شپېلۍ ووایي او قیامت راشي نو چې قیامت راشي نو بیا خو به خبره ختموي ښه اسبر صبر کوا علاما پاس بند یقولونا چی ویدی واسکر یاد کتاب دنا بند زمونگاز داودا چی داود علیہ السلام زل ایدی چی قوت والو انہو بیشکا اواب راجی کی دن کے واللہ تعالی تا انا بیشک من چی سخرنا الجبالا تا بیکڑو منگرنا معہودی داود علیہ السلام سرا یسبحنا چی تسبیح بے بیان ولا بالعشی پا وقت ماقام کی والاشراق و پا وقت دو سبا کی والطیرہ او مارغان محشورتن جمع کڑشوی کلن دا تمام لہود دی اللہ تعالی دا پار اواب راجی کی دن کی دی وشددنا مضبوط کڑو منگا ملکو اغسو بادشاہت دی حضرت داود علیہ السلام وآتیناہ الحکمت ورکڑو منگ تا حکمت وفصل الخطاب او قوت فیصلہ چسی طلبے کو دا خلق پا مابین کے بے فیصلہ بے پا انصاف سر کولا یا بعضی علماء ذکر کی دا فصل الخطاب نا مطلب کلمہ دا اما بعد دخا کلمہ دا اما بعد علماء ذکر کی وی دا اما بعد دا دی کلمی اول قائل سوکو حضرت داود علیہ السلام لکہ اکثر پا دی خطاب پا دی دوران کی دا چکم خطبی ورکون کی دی یا تقریر کون کی دی کنا نو اکثر سوی اما بعد کلمت الفصل نوی دا مراد دے یا مفسرین رائے دانا دا کلمت الفصل فصل الخطاب نا مطلب سے دے اگر قوت فیصلہ اللہ حضرت داود تور کرو خجی وحلتا کایا راغلیتا تاب نبع الخصمی واقعہ دا دو مقابلو دا دو فریقینو استصورو ورکل چراو قتل دی المحراب عبادت خانی تاب لکل حضرتی داود علیہ السلام دا دخ کی عبادت خانی دا حفاظت تپار بسو وی تقریباً 33,000 خلق پا جے کم نرحق ولال بو داود علیہ السلام دا دی عبادت خانی دا دی حفاظت تے کوخا تکشو جی خو اغا سڑے چی چاہتا بجے کمدن حقا دن دراتلو اجازتو صرف اغا پا دروازہ باندے دن راتلے چکا نو داود علیہ السلام عبادت تولار دے دروازی بندی دی چی سنگے سلام اجار با سکنا نو سگئی دو کسان دے کمدن حقا رستو ناستی نو حضرت داود علیہ السلام ویریدو ورطیوی تاسو سنگرا گلی ویسے منگ پا دی دیوال لوختو بدی دوال لوقتو نو علماء ذکر کئی کنا حضرت داود علیہ السلام او یارید چی دا سنگ چلو شو دس دی خجی نو آغا واقعہ ذکر کی گی خواہ
کم دی اذ دخلوا ورکل چی داخل چنی علی داود پا داود علیہ السلام باندی نو ففضع منهم پس اویرید دا داود علیہ السلام دراتلو دا وجد دینا قالون ویل ورتدی لا تخف میریگا خصمانی دو فریقینیو نو بغا چی زیادے کرده بعضنا بعضی دمونگا علا بعضین پا بعض نور باندی نو فحکم پیسلو کاب بیننا پا ما بین دمونگی بالحقی پا پیسلی حقی سراب ولا تشتت او ظلم مکوا وحدنا ہدایت وحدنا رہنمائیو کدمونگا الى سوائی الصراط غلار برابر تاب ان هذا بشکدا اخی یورور دما دے لہو دد پارا 99 نعجتن سور دی یو کم سل دا گڑان دیخوا ولیا دما دا پارا نعجت واحرتن یو صدا یو گڑا دخوا فقالا پسوید اکفلنی حارا کدا گڑا ماتا وعذنی غلبا سلکڑ پما باندے پی الخطابی پسکی پا خبرو کی دکوی خبر لوستے کا دکا بازی انسان داسی کنا چی اغلا دا خبرو چل ورزی اغا پا خبرو کی جی کم در حقا بل چالا موقع نور کئی اغا بل مقابل چی کم دے کنا اغا اڑو خبرو تسمن کی و بد چی کم در خپل کار کڑی خوا خجی قال نو فرمائل دی داود علیہ السلام لقد پتا کک سرا ظلمکا ظلم کلل پتا باندی بسؤال نعجتکا پغختلو دا اغی گڑستا الى نعاجہی سرا دا گڑو دا وان کثیرا بیشکڑیر من الخلطائی دا شرکانار لعبغی خامقا ظلم کی بعضهم بعض ردین علا بعضن فبعض نور باندی ذکا ہر سڑے پدی لالچ کی چیزا کورتا دے روڑم کا ہر سڑے پدی لالچ کی چیزا با دی خپل ملگری لشالا گوم زبا چی کم در حقمات تری فائدہ دی رئی دیتا دی لگئی نزکا ہو اسلام وہی کنا چی تاسو دا شراکت نگورزانو ساتی او اکثر پا شراکت کسی زرون جی کم در حقدا سیشی کنا چی دا دوستی پا دشمنی بدل شیخا ذکر انسان دے لالچی دیکھا دے انسان پا مزاج کی آغا ہیرس او لالچ پروت تے نو دے خواہ مخواہ صرف چی کمدن آغا اما چرانو خبر ازان تا ترخصوئی خواہ دا تصور چی کمدن حقا بس صرف دخپل فائدی او حالانکہ علماء ذکر کئی کنا وہی پا شراکت دارئی کی خوب پکار دادا چی سمرت زان لفائدہ لٹے دومرا با دا آغا خپل شریک لب لٹے خواہ کم دے جی الا الذين مگر خلق امنوا چیمان راول عامل الصالحات ونیک عملونه کوي وقليل ما هم ودر خلق دینا وظن داود يقين داود عليه السلام انما چې بشک خبر دادا فتناه پدا چه امتحان واقع شو پدا بانده نو فاستغفر ربه پد طلب دبخنیو که دخپل ربنا وخر راقیان اورید رکو کون که و انا وراجی کی دن که اللہ تعالی تا رکونا مطلب سجده دخا نو فغفرنا له پس بخنو کرمون دی داود علیہ السلام تسالکا دخ کا خبرا و ان لو بشکر دا پارا اندنا پنیز دمونگا لذلفا خام قصدا اوچت مرتبه دا وحسن معاب او زی خکل ٹکانا دخوا یا داود علیہ السلام انا جعلناکا بشک منگر دولی تعالی راب خلیفتا نائب فی الارضی پسمکا کی بن ملوک الارضی دزمکی دا بادشاہانو دا پارمونگ سی یو نمونہ گرزولے کا نفحکم پیسا لکوا بین الناس پما بین دا خلقوی بالحقی پہ انصاف سراب ولا تتبع الهوى تابداری میں کوتر خواہشاتو فیضلکا پسوابڑی تعالی عن سبیل اللہ دیتا اللہ تعالی نا ان الذین بشکا خلق یضلونا چی اڑی عن سبیل اللہ دین دا اللہ تعالی نا لهم ددید پار عذاب شدید سا عذاب دے بما پسبب دا آغی سرا نسو چیر کرد دی یوم الحساب غورد دا جزال راب وما خلقنا السما مغندی پیدا کری اسمان والارض اسمکی وما بینهما چی پما بین دی دوارو کی دی باطلا عبس اللہ گوری دا صرف اغا دا دل لگئی دا پار ندی پیدا کری چکنی بس سکی صرف چی کمدر اغا تماشی کئی خواہ بلکہ دا دی مخلوقات دا پیدا کی دو جے کم دے کنا یو دیر اہم مقصد دے خواہ یو دیر بہترین مقصد دے اگا مقصد پی جندل غواری دکا اگا ابرز یو سڑے راغلے ہو کنا اگا وی جی وجیبہ کار دے کنا وی اللہ تعالی وی یو خمزیدار جے کم دن حقزان تے دا دنیا دائی ویدان تا مخی تا جے کم دن حق یو سکرین لگو لے دے اوی خپ مزور تا ناس دے اوی دا دی دنیا دا تماشا گوری خواہ ماتا میں نیک بختا دا چکم خبر دے اکلا دا گوارے کلمات کفریه دی
کلمات کفریه دي ګورې ښه. ځکه یو مسله دا ده چې الله دا کائنات چې کم پیدا کړي دي نو دا کائنات ګورې دا د لوبو د وشتو او د ټیم پاسۍ دپاره نه دي پیدا کړي ښه. د دې یو اهم مقصد دی. هغه مقصد هغه پیژندل پکار دي. د هغې مقصد د پیژندو نه مونږ تاسو نه خبر یو ښه. خجی وما بینهما چې په مابین د دې دواړو کې دي باطلا عبس ذالک دا ظن الذین ګمان دا خلقو دی کفرو چې کافران شوي دي فویل پس هلاکت للذین دپاره دا خلقو کفرو چې کافران شوي دي من النار د اور د دوزخ نه. ام نجعل الذین یو بګرځو موږ هغې خلقو لره آمنو چې مؤمنان دي وعملوا الصالحات او نیک عملونه کوي کالمفسدین فی الارض په شان د خلقو چې فساد کوونکي دي په ځمکه کې. ام نجعل المتقین یو بګرځو متقیان لره کالفجار په شان دو فاجرانو. مطلب دا دی کنه چې سوای چې ګینه څنګه مونږ متقیانو ته نجات ورکو نو ګینه دغه څه باندې فاجرانو ته موږ نه کو نه. د دې فجارو د دې فساقو د دې کفارو دپاره الله تعالی سزا مقرر کړې ده او د مؤمنانو دپاره جنت ته رضا ده خوشحالي دي انعامات او راحتونه دي ښه. کتاب کتاب دے انزلنا نازل کر دے مونږ دی لره الیک تا تا مبارکون برکت والا دے برکت ورکون کے دے برکت ورکون کے چاہتا مبارک تے اوریدن کے دے مبارک تے لستن کے دے مبارک تے عمل کون کے دے مبارک تے حافظ دے مبارک تے عالم دے. د قرآن چې هر یو څیز سره نسبت پیدا شي کنه نو بس هغه ته برکت میلاو شي. هر هغه څیز ته چې د قرآن سره نسبت ته نو هغه برکت والا دی. لیدبروا دا چې تدبر کړي آیاته آیاتونه د قرآن مجید کې ولیتذکر دا چې نصیحت قبول کړي اولو الالباب عقل من خلق. ووهبنا ورکړو مونږه لداود داود علیه السلام ته سلیمان علیه السلام نعم العبد بهترین بندو انه بشکر سلیمان علیہ السلام اواب راجی کیرون کے واللہ تعالی تھا اذ عرضار کله چې پیش کړی شو علیه پر سلیمان علیہ السلام باندې بالعشی په وخت ماسپخین کې الصافنات الجیاد هغه تیز رفتار آسان خوا نو فقال پسویری سلیمان علیہ السلام انی بشکل چیم احببتو منتقب کړی مې دی حب الخیر هغه محبت دسو بهترین سیزونو عن ذکر ربی در ذکر در رب زما د څه دپاره لاعلاء کلمت الله وی بهترین سازو سامان نے منتخب کر دے چې په دې باندې بس کو د الله تعالی د دین د پاره به جهاد کوخه حتی تردی پوری توارت چی پٹ شدانور بالحجابی پپردو کی ردوحان واپس کی دی لرا لیا پما باندی نفتوفقا پس اگر دی ردا سلیمان علیہ السلام مسحن چی مسکول بسوکی پپندو دی سر والآناق او پو سټونو د دې سره سو حضرت سلیمان علیه السلام د دې اسانو او د دغه اشیاء هغه کارواله چې محسوسیږي کنه هغه بسې د دې د پندو ته او د دې په دې سټ باندې به لاس وه کنه نو څه چل بو دې ته به د دې اسانو هغه کارواله او کوټواله معلومې ده لکه ساروی چې خلک ګوري کنه نو څه کوي مخکې او وروستو نه ورته وګوري نو چې مخکې وروستو نه وګوري نو خلکو ته پته ولګي چې یاره دا سړی دا ساروی چې کوم دی کنه دا ساروی دا اغا دا خده سرب دے و کٹپ تے خواہ سرب دے و کٹپ تے کم دے جی وَلَقَدْ پَتَاكِكْ سَرَاب فَتَنَّا آزمائش کرو منگا سلیمانا پا سلیمان علیہ السلام باندی القینا ورکڑو منگا دی سلیمان علیہ السلام تعالی کرسی پا تخت دا باندی جسدن یونا تمام بدن سمانا بیادی راجی کی دن کے واللہ تعالی تاب علماء ذکر کئی وید حضرت سلیمان علیہ السلام چیو کنا وی 1000 بی بیانے بی خواه وی دی خپل قوم تے اعلان اوکا چی جہاد دا پارا تیار شئی نو وی دخ خلق سو دخ خلقو جے کمدن حق میدان جہاد تا دا تیاریدو پٹیم کے لغن تکی سوسی اختیار اکڑا نو حضرت سلیمان علیہ السلام قسمو کوڑو چی سچل بکوم زما جے کمدن حق چی دا 1000 بی بیانی دی کنا وی دا دین با اللہ ما تا 1000 اولاد را کئی اوی طول با دا اللہ تعالی پلارا کی جہاد کون کی خواہ او ټول به کم دی د خپل قوم هغه کمانډران وي نو علماء کرام ذکر کوي وای دا خبره چې وکړه کنه نو کلمه د انشاء الله تینا
هیر شوا. نو چې کلمه د ان شاء الله ته نه هیر شوا کنه، نو په دې 1000 بیبیانو کې یو بیبي چې کمدن هغه سوا هغه په امید باندې شوا، او هغه امید هم چې کمدن هغه د کمی مودي ضایع شونو. الله حضرت سلیمان علیه السلام ته تنبیه ورکړه چې ګوره څه دی ان شاء الله د هیره کړې ده، د هغې د ان شاء الله ګوره ډېر لوی برکت دی ښه. ان شاء الله به ګوره وو په هر کار کې ښه. او زمونږ خلک اکثر وایي کومه ان شاء الله، او چې ان شاء الله ورته ووایي که نه نو خلک وایي یاره وایي جوړې دغه کار نه کوي ښه. ان شاء الله دې ویلي وایي دغه کار جوړې نه کېږي ښه. لکه اکثر چې کوم دی که نه زمونږ د ملګري چې کله د تبلیغي ملګرو سره اراده لیکي که نه نو ورته وایي ان شاء الله اراده مې ده ښه، ان شاء الله اراده مې ده. قالن او فرمایل دی سلیمان علیہ السلام رب اے رب زما اغفر لی بخنو کی ماتا وهب لی را کی ماتا ملکن بادشاہی داسی لا ینبغی چی مناسب نی لی حد د پار د یو کس من بعدی رست زمانا انک انت الوهاب بشکتسی ورکون کینو نو فسخرنا پستابق للمنگا لو دری سلیمان علیہ السلام د پارا الریحا هواگانی تجری چی روانی بوی بی امری پا حکم دا سلیمان علیہ السلام رخاءن پا نرمی سرا حیث اثاب کم زیتا چی بی ارادو شد سلیمان علیہ السلام و شیاطین او جنات کل بنائن ہر یوسو ابادی کون کے وغواسن و پیون کے پسکی پا اغا ویخ دا دریاب کے خوا و آخرین و نور مقرنین ترلشوی پی لسپادی پا زنزیرونو کی هادا دا ورکول دی بادشاہت چی دی عطاؤنا ورکل دا منگا دا پمنن پس احسانو کا و امسک یا ایسار کا بغیر حساب بے حسابا و ان لہو بے شکر سلیمان علیہ السلام دا پارا عندنا پنیز دا منگا لذل پاخا مقاصدا بہترین بدل دا وحسن معاب و بہترین ٹھکانہ دا وذکریات کتاب دنا بند دا منگا ایوبا چی ایوب علیہ السلام اذن آدھا ارکل چی آواز اکرب بوق پر ربتاب انی چی بھی شکل چی مسنی شیطان رسید لما تدجانب دا شیطاننا بینش و بن تکلیف و عذاب او سختی. علماء ذکر کی حضرت ایوب علیہ السلام چی ہوکا دا اللہ تعالی پیغمبرو او اللہ دے رومیانو تا پیغمبر را لے گلے وقا اہل روم تا دے پیغمبر را لے گلے شویو. نو علماء ذکر کئی وی دی ایوب علیہ السلام مالدارم دیر زیادو بے انتہا مال ورطا اللہ تعالی ورکڑے وقا. نو دے با دا اللہ پہ دی عبادت کے ارٹیم لگیاؤن. نو علماء ذکر کئی وی دی ابلیس اللہ تبی چی اللہ وی دا ایوب زکستا عبادت کئی کنا چی دے سدے دے چی کمدن حق دا مال دیر دے. نو اللہ دا حضرت ایوب علیہ السلام نا اغا مالتی نواغستو. نو مالتی سنگ واغستو دا دا چی سمر زمکی بی اغا طول بنجرش بی طول زمکی دا کاشت کابلی نشوی خواہ ٹھیک شوا. نو علماء ذکر کئی اغا مالتی واغستو خو بیام دا حضرت ایوب علیہ السلام پا دی عبادت کی او پا رجوع الاللہ کی سے فرق رانا لکھا. نبیا دی ابلیس و توی اللہ دے زکستا عبادت کئی چی دا اہل عیال دیر دیخوا. نو اللہ تعالی دا ایوب علیہ السلام نا دا اہل عیال تیرم واغستل. نو بیان پا آگی کی سفر اقران لے. نو بیا دا ابلیس و طوی اللہ دیوی پسیحت پندے روغ دے گنا. نو پسیحت پندے روغ دے. نو دا ابلیس را لے او دا حضرت ایوب علیہ السلام دی بدن مبارک تے دا سی فکے اوالو کا. نو دا اغید وجنا پا حضرت ایوب علیہ السلام باندی بیماری او لگی دا. نو مالم لڑ اولادم لڑ صحتم لڑ. خود حضرت ایوب پا عبادات او پرجوع الاللہ کے سکمے رانگ لے خواہ سکمے رانگ لے. نو علماء ذکر کئی وی وکالا مسلسل حضرت ایوب علیہ السلام پا دخ کی تکلیف کی پروت ہو. وگوارے اکثر جب دیر خلقنا جے کمدن حقمون اورو چے خسوئی ایوب علیہ السلام باندے وی دا سی بیماری و چے سنگ چلو دا سے ندے شوی کرے خواہ. دا پیغمبر بدن گوارے اللہ تعالی محفوظ ساتی. پیغمبر بدن اللہ دا سے نگر دے چے خلق دا اغین نفرت شروع کی خواہ. پیغمبر کے اللہ تعالی عیب نہ پیدا کئی ٹھیک شوا. بیماری و پا حضرت ایوب علیہ السلام باندی ٹھیک تا خسو دا بیماری شدت دا سے نو وی چی دا زخم نبی چینجی را دوڑی دلو چینجی برات تلو دا سی خبر دا کا. ہاں جی نا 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 دا سے نشی
داسې نشي کېدی. د پیغمبر بدن چې کوم در الله محفوظ ساتي. نو حضرت ایوب علیه السلام چې وکنه الله ته درخواست وکړو وی الله د دې ابلیس چې کوم دی کنه د دې ابلیس ته د شر نه خو نه خلاصېږم. یو ځلې د دې ایوب علیه السلام یو بیبي وه، بیبي رحمته نومېدی. ښه بیبي رحمته نومېدی. نو دغه بیبي چې کوم دی کنه دی به د حضرت ایوب علیه السلام کفالت پې کو. نو دا ابلیس په دې انساني شکل کې رالی او د دې بیبي رحمتې نه یې تپوس وکړو وی د ایوب د صحت څنګه چل دی؟ هغې ورته وی د حضرت ایوب علیه السلام صحت الله به شفا ورکوي که نه؟ نو دی ابلیس ورته وی زه به درته یو طبیب وښایم. وی که چېرته ایوب به سره ټیک شه که نه وی صرف دومره به ووایي چې ایوب ته شفا دغه طبیب ورکړه. نو علما ذکر کوي بیبي رحمته چې کله کور ته راغله که نه حضرت ایوب ته دا واقعه ذکر کړه. نو ایوب علیه السلام غوسه شو ورته وی که الله ماله صحت راکړه که نه وی څه چل به کوم؟ وی سل لختې به دې وهم. څومره؟ سل چوکې. نو لختې چوکه تقریبا یو شی وی دا به دې وهم. حضرت ایوب علیه السلام دا خبره چې وکړه که نه نو بیا خفه و، ځکه چې د بیبي ورسره ډېر خدمت یې وله کړی و. الله ته درخواست کوي الله اوس خو د دې ابلیس د شرارتونه نور هم زیات شو، الله تعالی له شفا راکړه. نو الله تعالی د شفا انتظام برابر کو. خو بیا ورته الله هیله هم ښیي ګورې چې که سل چوکې تا دا بیبي رحمته دې ووهله نو دا خو به څه شي؟ دا خو به ختم شي. الله تعالی ورته څه وي؟ یو جارو وګوره که نه وی په هغې کې په شمار باندې سل تیلي دې کوم دی هغه واچو دې بیبي رحمتې لې را خلاصه که. نو وی ستا دا قسم به پوره شي. ٹھیک شوه جی؟ کم دی جی؟ اورکد اوهب برجلکا پخپی خپلی سره د ازمکا هاذا دا مغتسل اوبدی مغتسل چسدی غسل اوک پدی سره باردن چسدی یقیدی و شرابن او قابل دسکاک دی و وهبنا ورکمونگا لو دی ایوب علیہ السلام تا اهلو اهلو عیال ددو و مثلهم معهم او ددی پمثل نور رحمتا مهربانی مننا د جانب دمونگا و ذکر نصیحت لیول الالباب د پار د عقل مندو وخذ واخلته بيدك پلاس پل سرا ضعفا یو جارو فاضرب وهابه پدی سرا د چالرا دی بیبی رحمتی لرا ولا تحنس او محانس کی پدی خپل قسم کی انا بشکمون چی وجدناه من دیو دی ایوب علیہ السلام لرا صابر صبر کون کے نعم العبد بہترین بندو دا ایوب علیہ السلام انہو بشکو دے اواب راجی کی دن کے اللہ تعالیٰ تا واسقریات کتا عبادنا بندگان زمانگا ابراہیم علیہ السلام و اسحاق علیہ السلام و یعقوب علیہ السلام اولو العیدی چی قوت والو والابصار او سو دلائل والو انا اخلصناهم بشک خالص کرو من دی لراب بخالصت پخالص کولو پخصلت صحیح سرا و ذکر الدار او انجامی محمود پا آخرت کی و انہم بشک دی عندنا پنزمونگا لمن المصطفین خام خاد منتخب کڑشونو الاخیار اغغور کڑشوی بندگان پا آخرت کی واسکریات کتو اسماعیل علیہ السلام ولی عیسیٰ علیہ السلام وذا الكفل وذا الكفل وكل دا تمام من الاخيار ودچانا دا منتخب شد بندگانونا هذا دا ذکر النسیت وان للمتقین بشکل پار دا متقیان لحسن معاب خامقا بہترین ٹکان دا جنات عدن باغون دا امیشو سیدو دی مفتحت لهم ابواب چک ولو کرشی بوید دید پار دروازی دا قیامت پرز متقین تکیا بلگون کی فیا پدی جنت کی یدعونا غواری بدی پیما پاسکی بفاکیت کثیرت دیر میوی و شراب او شراب د جنت و عندهم او پنید دی قاصرات الطرف بندون کی د نظرون حری بی اطراب سبی هم عمر بی د خپل خاوندانو سراب نو هذا اوبویل شدیتا هذا دا معاصد توادونا چه واده کولشوتا سرا لیوم الحساب دا پار دورت دا حساب ان هذا بشک دا چه در رزقنا رزق دا منگا دا جزا دا منگا دا مالهو نشتر دی دا پار من نفات ختمی دل هذا دا پار دا متقیانو و ان للطاغین بشک دا پار دا کافرانو لشر ما ابخا مقابد ٹکان دا جہنما چه جہنم دے یسلونها داخلی کی بدی یغیت فبیس المحاد
المهاد پس دیر بد بچون عذاب هذا عذاب فلیذوقوا پس سگی تاسو عذاب حمیم گرم اوبا وغساق و اغوین زوی دچا د جهنميانو واخرون اور من شکله د صفاتونو دین انواع ازواج مختلف انواع د عذابونو هذا دا فوج یودل عذاب مقتحم داخلون کی ما کوم تاسو سرا لا مرحبا بهم تنشت د هر کله په دی باندې انهم بشک دی چې سال النار داخلون کی جهنم تا قالون وای بدی بلنتم بل کتا سوچي لا مرحبا بكم لا مرحبا بكم نشت د هر کله پتا سو باندې انتم تاسو قدمتموه لنا وړاندې کړو دا کفر مونږ انهم بشک دی چې قدمتموه وړاندې کړو دا کفر لنا مونږ فبئس القرار پس ډیر بد ځای د ورتلو د زمونږ او ستاسو د پاره ډیر بد ځای د قراری دی چې دا جهنم دی ښا قالون وای بدی ربنا اے رب زمونږ من قدم لنا چا وړاندې کړو زمونږ د پاره هذا دا عذاب فدیدهو پزیاتی کدتا عذابا عذاب ضعفا پزیاتولو سرا پی ناری پور د دوزخ کی اللہ چی د چا د وجه نوی منگ دل تراغلیو کنا سوکا دق سڑے جے کم دے کنا د جہنم دے منستے ورو غردو کا وقالو وای بدا کافران مالنا سشوی دی منگ لراب لا نرا چی نوینو منگا رجال انداز خلق پا جہنم کی کننا چی منگا نعدهم چشمار کرو منگ دی لرا من الاشرار دا کمزور خلقنا چسو وهم فقراء المؤمنین من اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی مشرکین مکہ دی غریبانان و مسلمانان پوری بیٹو کے کولے حضرت عمار ابن یاسر حضرت صہیب رومی حضرت عبداللہ ابن مسعود حضرت بلال دقسی چکم حضرت حباب بن الارت دقسی دا چکم کمزوری صحابہ بو کنا نو دی بور پوری خنداگان مسخری جوڑو لکھا اتخذناهم نیولو منگ دی لرا سخرین پٹوکو سرا امزاعت یاری دلی دی عنهم دینا الابصار استرگی ان ذالک بشک دا لحق حق خبر دا تخاصمو مباحثی بکی اہل النار دو دخیان قلوتو وی نبی علیہ السلام انما بشک خبر دادا انا منذرون دیر یرون کیم وما من الہ نشتر سک معبود الا اللہ مگر دغی واللہ تعالی دے الواحدو چی اکتا دے القہار سے دے زورور دے قزور لرون کے دے نو ربط رکو دا مخ کے رکو سرخکار دے چی پا مخ کے رکو کی ذکر دا انبیاء متعددہ اوشو دا پار دا مضمون دا رسالت نو پا دے کے ذکر دا رسالت تا پیغمبر علیہ السلام کی یہ خواہ رب السماواتی رب دا اسمانونو دے والارد او دزمکی وما بینهما چی پا ما بین دی دوارو کی دی العزیز الغفار چی غالب دے بدلا غستون کرے او بخون کرے خپلو بندگانو لرا خلوت اوے نبی علیہ السلام هو نبأ عظیم دا قرآن مجید یولوی خبر دیخا انتم تاسو عنہو دین مورد المخ اڑون کی ما کان لی نشتر دما دا پارا من علم دلیل بالملئ الاعلا پشان دا آدم علیہ السلام کی ذی اختصمون ارکل چی مباحثی کولی ایوحا الی ان شان دا یوحا الی چی بحی کولی شمات الا مگر انما چی بیشک خبر دا دامد چیم نذیرون یرون کے مبین اخکاراب اذ قال ارکل چیوی ربک ربستا للملائکت فرشتو تا انی بیشک دا چیم خالق پیدا کون کے بشر انسان من توین اند خطنا فیضا سویتو پسر کل چی برابر کم بدن دادو ونفحتو وفوکوام زفی پدکی من روحی روح زماب فقعو پس اغر دی گئی تاسو لہو دی آدم علیہ السلام تساجدین سجدی کون کی نو فسجد الملائکتو پس سجدو کردی فرشتو کلهم طول اجمعون پہیڑا باندے طول فرشتو سجدو کردی الا ابلیس مگر ابلیسو نکلا استکبرا تکبر کو وکانا وشدے من الکافرین دا کافرانونا کانا پمانا دا سوارا سر شقا سوارا من الکافرین دے پا دقا ٹیم کی جکم دے کنا دا کافرانونا شو یا بعضی علماء کرام ذکر کی کانا فی علم اللہ من الکافرین دا اللہ پا علم کی دا ابلیس چو کنا دے سو
د کفر کافرانو نو قال نو فرمایل ورته الله تعالی یا ابلیس و ابلیسا ما منعکا سشی من کړي تان تسجدا دا چې سجده وکي لما هغه چاته خلقتو چې پیدا کړل ما دلر بيدیا په خپل قدرت سره استکبرتا تکبر کې تو ام كنت ایت من العالین د سرکشی کوونکو نا قال نو ویل دی ابلیس انا خیر منه د غورم د آدم علیہ السلام نا خلقتنی تا پیدا کړ د مال من نار اند اورنا وخلقته پیدا کړل د آدم علیہ السلام من طین د خټینا قال نو فرمایل ورته الله تعالی فخرج اذت من هذا دی جنتنا یا دی اسمانونو نا فإنك پس بیشکت چی رجیم در ٹلشونے وإن علیک بیشک پتا باندی لعنتی لعنت زمادی الى یوم الدین تورت تر قیامت پوری قال نویل دی ابلیس رب اے رب دما پانزرنی مولت راکی ماتا الى یوم یبعثون ترقی وردی پوری چی دوبارہ بجوندی کولی شدا تمام مخلوقات قال نو فرمائل ورطا اللہ تعالی فإنکا پس بیشکت چی من المنظرین دبولت ورکڑشونے زا اللہ در تبو قدر کلخا الى یوم الوقت المعلوم ترقی وردی معلوم پوری چی سدے علماء ذکر کی چی دا یا خو خروج دا دابت الارض دے دابت الارض بروزی نوی اغب دا ابلیس قتل کی یا بعضی مفسرین وی کنا وی دا دینا مراد اغا دا نور دا مغرب نرا خطل لی چی نور وی دا مغرب نرا او خطنو بس ابلیس پا مرشی خوا او بل بعضی مفسرین ذکر کئی وی نا دا سدے اغا لنبی شپیلی دا چی اسرافیل علیہ السلام کلے اغا گئی کنا وی دا دی انسانان سرد دی ابلیس پا اختتامو شیخا ٹھیک شو جی قال نو ویل دی ابلیس فبعزتکا پس قسم میری پہ عزت ستا باندی لوغوینہم خامخا گمراکم بدا انسانان اجمعین طول العراب الا مگر عبادکا بندگان سامنہم ددینا المخلصین چی خالص کرشی بیدنو قال نو فرمائل ورطا اللہ تعالی فالحق حق خبر دا چتاوی فالحق قلت فی اغواء والاستثنائی چی دا گمراہی او دا استثناء دا کما خبر چی دا اکڑکنا دا ٹکتا والحق حق خبر دا قولو چی دوایم تاتا زما خبرم گوری حق تا لعملعنا قسم میری چی ڈکم بد جہنم جہنم مل کرتانا وممن او دعا چانا طبیعکا چی تابداری کی منهم ددین اجمعین دا طولنا قلوت اوے نبی علیہ السلام ما سألتکم نغوارم تاسن علی پدی تبلیغ باندی من اجر شمزدوری وما انا نیمزو من المتکلفین دموجہ چونکن متقولین من تلقاء نفسی چی دخپل زان نخبریو کم خواہ ان هو آنے دا قرآن مجید الا مگر ذکر نصیحت دا جانب دا اللہ تعالیٰ ناب للعالمین دا پر طول مخلوقاتو ولتعلمن ناظر دا چتاسو تب پتو لگی نبأہو دا خبر دا دی بعد حین رسول وقنا چس چلے چی کل مرگ راشی کل قیامت راشی نو پا قیامت کے بدر تا پتو لگی خواہ نو علماء ذکر کئی کنا وی دی صورت کی اللہ تعالیٰ جے کمدن حق مضامین ذکر کرل نو مضامین سدی مضامین دا رب السماوات والارض وما بینہما العزیز القہار رب دا آسمانونو او دزمکی دے نو اثبات دا توحید ورپسی قل ما سألتکم علیہ من اجرن دا منصب دا نبوت چی اللہ ما ترا کرده کنا او دا تاسو تا چی کم ذمہ داری دا نبوت تا ادا کوم نو پدی تاسو نا سا اجرت نوارم زد اللہ پیغمبریم نو اثبات تا رسالت کشو نو خلاصه دا صورت شلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة
حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله حقا لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحیم. سورة زمر مکی سورت تے 75 آیتون دی او اتپ کی رکوگانی دی. سورہ زمر و تپدی بنیاد باندیوی چی پدی کی کلمہ دا زمر ذکر کردی شوی دا وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنة زمرہ. نو دا تسمیت القلب اسم الجز دا قبیلینا دا مکمل سورت موسوم دے پا سورہ زمر سرقا. دا سورت نازل شوه دی رستو د سورت سبانا امخکر سورت مومننا. د ترتیب جمعی په اعتبار سره یو کم سلویختم سورت دی او د ترتیب نزول په اعتبار سره یو کم شپیتیم نمبر سورت دی. نو ربط د دې سورت تمخ کی سورت سره دا دی چې په مخ کی سورت کې ذکر د قران مجید وشو نو د دې سورت په آغاز کې ذکر د قران مجید کیږي. موضوع د صورت صدا موضوع د صورت تا الاخلاص فی العبادت. الاخلاص فی العبادت په عبادت کی اخلاص ضروری دی. لکه چې څنګه د دې انسان په دې بدن کی روح وی کنه نو دقسی د دې عبادت د دې عبادت دا روح چې کمندر حق دا په اخلاص سره دی. ګورېقه د عبادت روح دا اخلاص ته نو چې د انسان په بدن کې روح وینو ارث کول شي خو چې کله په کې روح ني دی بیا د اسنی دقه سي د انسان په دې عبادت کې چې کله اخلاص ني کنه نو د الله په نسبت باندې دا قابل قبول نه دی. حجی بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله شروع کوم په نوم د الله تعالی هغه الله چې نازل کړی د خپل کتاب په حق سره. الرحمن چې عام مهرباني کوونکی د چرالېږلی د خپل پیغمبر په عربی زبان سره. الرحیم او خاص مهرباني کوونکی په دې مؤمنانو باندې چې څه چلې کړی دی باعطاء العلوم چې د مؤمنانو ته د قرآن پوهه او علوم ورکړي دي. تنزيل الكتاب نازل ول د کتاب چې دی من الله د جانب د الله تعالی نه دی العزیز الحکیم چې غالب او حکمت والده. ان انزلنا بشک نازل کړل موږ الیک الكتاب تا طرف ته کتاب بالحق فحق سراب فعبد الله پس بندگی وکړه دی الله تعالی مخلصا له الدين خالصا انکه اغپو عبادت خپل سرا الا خبردار لله د پاره د الله تعالی دین الخالص عبادت خاصه ده چې سره عن وجود الشرك الله عبادت د شراکت د کمنر حق پاک ته عقیده به د شرک نه پاکه ښا. والذین خلق نتخذوا چنسل دی من دون ما سوا د الله تعالی نه اولیاء بوتان ما نعبدهم دیسوی ما نعبدهم چې عبادت نکوم الا مگر ليقربونا دا چې ورسې مونږ لرا الى الله مرتبه د نزدېکت الله تعالی تزل په شفاعت سرا. ان الله بشک الله تعالی چې يحكم فیصله وکي بینم په مابین د دی کی فيما خبره کی هم دی چې په حقانیت د دی کی اختلافون اختلاف کوونکی. ان الله بشک الله تعالی لا يهدي هدایت نکي من اچاته هو کاذب چې دروغجن وي کفار ناشکری کون کے وی لو اراد اللہ کچر ارادہ لر اللہ تعالی ان یتخذ ولدن دا چیونی سی اولاد لستفان خام خاغ ورا کڑے بے مما دا سناب یخلقو چی پیدا کڑے دے اللہ تعالی ما یشاوا چی غواری اللہ تعالی اگا چی دا اللہ خوخوے دکا دی بسکول دی با دا اللہ تعالی دا پارا بے دلونو نسبت پے کو وی نعوذ باللہ دا اللہ تعالی دا پارا اولاد دے قلون دیرون. سبحانه پاک تے دا اللہ تعالی هو الواحد دا اللہ تعالی یکتا دے القهار چی زور لرون کے دے زورور دے خلق السماواتی پیدا کری دی اسمانونا والارض ازمکا بالحقی پا حق سراب یکور اللیل داخل اشپیل را علی النهاری پورس کی ویکور النهار داخل رد لراب
علی اللیل پشپا کې وسخر الشمس تابع کړی الله تعالی انور لرا والقمر سپوږمۍ کلن دا تمام چې دی یجری روان دي لاجل مسمى تر یو وخت مقرر پوری چې شدی هو اجل القیامه چې هغه د قیامت ورځ ده تر قیامت تر ورځې پوری به کم دک سید انور او د سپوږمۍ دا نظام روان وي ښا الا خبردار هو العزیز الغفار دغه الله تعالی غالب او بخون کې دی خلقکم پیدا کړل تاسو لپاره پزمکه کې من نفس واحده د یو نفس دا ثم جعل منها به وګرځول دنا زوجها بیبی ددو وانزل نازل لكم تاسو د پاره من الانعام د چار پیانو ثمانیه ازواج ات انواع ويخلقكم پیدا کړل تاسو لپاره په بطون امهاتکم په ګیړو د مندستاسو کې خلقن په یو دور سره من بعد خلق مستدبل دورنا څه چلی کړی دی یو نطفه نه د نطفه نه چې کمدن هغه بیا مضعه د مضعی نه بیا علقه نه بیا د علقې نه چې کمدن الله تعالی د شکل انساني چې کمدن هغه دا جوړ کړه فی ظلمات ثلاث پدریو تیارو کی ذالکم اللہ دغ اللہ تعالی چی در ربکم رب ستاسو لے له الملک دی اللہ تعالی پارا بادشاہت لا الہ نشتر معبود برحق الا ہوا مگر دغ اللہ تعالی دے پانا تصرفون پس کم طرف تاڑو لشی تاسو دمنو دا حقنا ان تکفرو کچر تکفرو کتاسو فإن اللہ پس بے شک دا اللہ تعالی غنیون بھی پرواد عنکم دا تاسو ناب ولا يرضى نقوقي الله تعالى لعباده دپار بندگان اقبل والكفر كفر لراب وإن تشكروا كچر تتاسو شكروا وإن تشكروا كچر تتاسو ایمان ناړو نو يرضه لكم الله تعالی غرقی استاسو د پاره دخکا ولا تذرون بوجتي وازرتن یو بوجتون کې وذر اخرى بوج د کفر او د بد عملو د بل انسان کا مطلب دا دی کنه چې یو انسان کفر کړی دی نو د دک انسان تبا د بل مسلمان هغه نیک اعمال فائدہ نه ور کوي د بل مسلمان هغه دعاګانې به ورته فائدہ نه ور کوي ښا ثم بیا الى ربکم رب تاسو طرف تمرجعکم واپس تاسو را فینبئکم پس خبر بدر کی تاسو تا بما پاس باندې کنتم چوی تاسو تعملون عملون کون کی انه بشک الله تعالی چې علیم علم لرون کې بذات الصدور پرازونو د سینو باندې وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ أَرْكَلَ چورس انسان تضرن تکلیف نو دعا ربه بلنکی قبل ربتا منیبا راجی کیدن کے الیہی دی اللہ تعالی طرف تا ثم بیا اذا خوله ورکل چلی کی اللہ تعالی دا تکلیف دنا نعمتا فنعمت سرا منہو دا جانب اخپلنا نسیحیر کی دے ما اغا اللہ لراب کان چود یدعو بلن کی اغی الیہی دی اللہ تعالی طرف تا من قبل مقل دینا اللہ وی کنا وی چی کل پیس تکلیف راشی کل سحاجت راشی کنا ندینا بیا دا خپل بوتان ایری بس دی یو رجحان یو اللہ طرف تے کا ندی تصور دای چې گنی بس دے حاجت او تکلیف حاجت پرانا اللہ پورا کئی او تکلیف پرانا اللہ لری کئی خواہ کم دے جی وجعلا گردوی دے اللہ دا پار دا اللہ تعالی اندادن شریکان لید اللہ دا چه گمراہ چی دے ان سبیل دلال دا اللہ تعالی نا قلوتو ہے نبی علیہ السلام تمتع فائدہ سے لکتب کفر کا پکفر خپل سرا قرین لگا دواناب انکا بے شکت چی من اصحاب الناری دا دوزخیانو نئی ذکر ستا دا کفر چی کم دے دا سبب دا دخول الى جہنم دے ذکر کافر چی کم در حق دے بجنت تنزی دا کافر دا پارا اللہ جہنم تیار کردے دنو امن آیا حراسوک ہوا قانتن چلے بندگی کون کے بھی آنا اللیلی پسعاتو دشپی کی ساجدن سجد کون کے دا پار دسو شکر دا منعم وقائمن قیام کون کے یحضر الاخرت یریگ دا آخرت دا عذابنا ویرجو امید ساتی رحمت ربی دا رحمت دا رقبلناب قلوتو اے نبی علیہ السلام هل يستوي الذین آیا برابر دیا خلق یعلمونا چی علم لرن کی دی والذین خلق لا يعلمون چی دی علم نلری انما بشک خبر دادا یتذکرون نسیت قبل اولو الالباب عقل من خلق چی کب عقل من دی کنا اغا خلق تا اغا دا اللہ تعالی دا وحدانیت تا دی مرتبی دا دی اغا قبل ول او دا دی دا عقیدی دا ساتلو توفیق اللہ تعالی دی تورکی نو اللہ تعالی دل تکیوی هل يستوي الذین یعلمون چی کم خلق شدی دا اللہ تعالی دا وحدانیت دا عقیدہ ساتی او چې کوم خلق د الله د وحدانیت ته عقیده نه ساتي الله وی دا دواړه برابر ندي
لکه د مؤمن او د کافر د دې په مرتبو کې د الله په نس ډیر فرق دی د مؤمن د پاره جنت ته او د کافر د پاره جهنم دی قل وتو اے نبی علیہ السلام یا عبادی الذین اے بندگان زماغا آمنو چیمان روڑ دی اتقو یریگی تاسو ربکم دخپل ربنا للذین آد پار دا خلقو احسنو چی مومنان دی فی هذه الدنیا پدی دنیا کی حسنت صدا بہترین بدل دا وعرض اللہ اسمک دا اللہ تعالی چی رواسعت فراح دا انما بے شک خبر دادا یوفى الصابرون پورا بورکلشی صبر کون کتاب اجرهم بدل دا عملون دا دی بغیر حساب بے حسابا قل وتو اے نبی علیہ السلام انی بے شک دا چیم امرتو حکم کڑشوے دے ماتا انا عبود اللہ دا چی بندگی بکم دا دی اللہ تعالی مخلصا له الدین خالصا ان کے اغخبل عبادت لرا وامرتو حکم کڑشوے دے ماتا لئن اکونا دا چشم دا اول المسلمین اول دا تابداری کون کناب چسوی دا خپل عقیدی دا وحدانیت دا پس دا اللہ دا احکامات دا اغی پابندی بکم خوا نو علماء ذکر کی ایمان کمال ترسیم پدی چی عقیدہ دی دا اللہ دا وحدانیت وی او ستا دا جوارحونا دا اللہ تعالی دا تابداری اغا اعمال خکار کی گی نستا ایمان بکامل وی خوا بسی کہی جی